زکات پر چا باندې فرض دی؟ زکات پر چا فرض دی؟ علما فرمایي کچيري یو سړی خالص سونه لري پنځه تولې شپږ تولې و تولې پر د زکات نست خالص سونه نسپنزر لري نه روپۍ لري نه د خرڅېدو شی لري خالص سونه ونی می تولې شرطه کوي می تولې سونه درلوده پر د زکات ستا دا یو خبره په سپنزر کې کوي سړی سره زر نه درلودو سپنزر یې درلودو نقد یې نه درلودو دو پنځو سنیمې تولې سپنزر چا درلودو پر هغه باندې بیا د دې سونې چې دا سپنزر دی زکات چې دی اخستا یا اوس یو سړی دی چې نه سونه لري او نه سپنزر لري اوس به د پیسو د لارې مړ څنګه معلومه وو هغه اسانه خبره دا ده عزیزانو دو پنځو سنیمې تولې سپنزر نن ورځ کم ریټ دی نن ورځ تقریبا 90,000 روپۍ ریټ دی 90,000 روپۍ یو سلو دوه سوه پورته کښته به خامخای که نن ورځ چا 90,000 روپۍ درلودې شرط دا دی چې دغه 90,000 روپۍ د وخته درلودې دا نه چې پرون ساری پیدا کړلې د وخت یې درلودې بلکې کال پر تیر سوی پر ده باندې زکات چې دی هغه پرز دی صحیح سو یا خدا ده چې یو سړی مطلب سونام نه لري سپینزر هم نه لري روپۍ هم نه لري ورته وګوره د خرڅېدو شان لري کې نه لري یا رکشا یا موټر یا موټر سایکل یا پلاټ یا کور هر شی چې هر شی چې د خرڅېدو د پاره درانیولې وو د خرڅېدو د پاره یو خدا و کور د زور درلودې اوس اراده کړې زه خرڅوم پر هغه زکات نسته نه یو شی رانیوي په دې چې په دې کې به زه ګټه کوم په ګټه به خرڅوم اوس ورته وګوره هغه شی په 90,000 روپۍ ارزي کنه که په 90,000 روپۍ هغه زکات شته کنه یې نسته ور باندې په دې خبره چې ستاسو سر خلاص اوس په بل خبره ته وکړه یو سړی ونی به تولې سونام نه لري دو پنځو سنیم تولې سپنځر هم نه لري 90,000 روپۍ هم نه لري 100 روپۍ لري یو چلی لري دا چلی چې دی هغه په 2,000 روپۍ دی او یو غوټ کې لري د سونې دا ګرد سره یو ځای که هغه 90,000 روپۍ جن جوړیږي کنه که جوړې شوې زکات ستا کنه یې نسته خدای دې وکړي چې زما په دې خبره په ښه انداز سر خلاصوي